Assalamu alaikum, dear viewers, the Mo Khwaja Kathin ke. The director of the English house, Sir TJ, nan to se ta mukhatebiyo. Umid dai to se ve shawusta. Nan za English language na, balki yo navi program bara she to se ta khabar ekdal ghoda. E Mo Khwaja Kathin ke, to ghoda che za pakhpal kair she nost, paise ho gato. To ghoda che za paise pa smart tarika ho gato. E Mo Khwaja Kathin ke, تدانو غوڑے چیزا پا ہر قسم حالات سے خپل کاروبار جاری وسو تو نن سبو دے میر نوجوان نسل دے اعلی تعلیم سارا سارا بیایا دائی بے روزگار دا نن میر تو سی تا پخپل شہر بانی شہر دا سے پروگرام بیرو ایڈ کنا جی تو سی پخپل کیر شہر نوست سرنگ کاروبار کوای شیئے او سرنگ پیسے گٹائی شیئے دا پروگرام سیک سکڑائی شی دا پروگرام ہر یو کاس کرائی شی دے ہر عمر کا سکڑائی شی اغا کا ڈاکٹر بھی اغا کا سٹوڈنٹ بھی اغا کا یو لیبر کاس بھی اغا کا یو شاپ کیپر یو دکاندار بھی اغا چے ہر کیم فیلڈ نہ بھی نو دے مو خوڑے کا تین کے تو سے تا زدہ خبرہ کلیر کا ہو چے دا ہر سرائی کرائی شی نو تو سے روش آئی اے تو سے پخپل شہر شی تو سے تایوہ غاٹا موقع دو دا چی دا ایسا پیرے کیم شی میر زیکر کو آتا شای دی امیزون Come to work smart, not hard. If you want to change your lifestyle, then come join Amazon. مزید امیزون پہ کولے دے پورا دا ویڈیو لاسٹر سا پوری السلام علیکم تیمو خوشے کا درمنے کا تین کے پہ مقام اج موجودی امیزون آفیس شے او اس امیش توستا دے امیزون پہ براک شے تفصیلی معلومات دیر کوی اے دغه دے پورا دے میش سرا امیزون ایکسپرٹ نوستائی اغابے تو سے تا اخپل تعروف ہو کی او دے دغی پروگرام پہ حوالے سرا معلومات ویا دیر کی السلام علیکم وعلیکم السلام جی تو سے دا خوشے کتین کے تا دے امیزون پو براک شے دغی سکوپ دغی مطلب کی مفلیلیٹی تو الیجیبیلیٹی دے براک شے تو سے خبرہ ہو کئی بسم اللہ الرحمن الرحیم زی عادل خان امیزون ایکسپرٹ ورچول اسسٹنٹ اور سیلر موچ کی مدو خپل ٹو سال ایکسپیرینس تا امیزون مندے دے کلائنٹس اکاؤنٹ ہینڈل کولے اور امیزون مندے سیلنگ کولے او چکی مندو نن زدہ در تشنی چی امیزون اصل نت شایدہ امیزون یو ڈیجیٹل مارکیٹ پلیس تھا آن لائن لارجسٹ ڈیجیٹل مارکیٹ پلیس تھا چی پاپ بندے لکا سرنگ مشتو سو گوری چی یو مارکیٹ وی کنا پاشے ڈیفرنٹ ڈیفرنٹ ڈکن درون وی آغا خپل پروڈکٹ سیل کئی او دیئے پروفٹ کئی یعنی کاروبار کئی دغانا مونا پہ امیزون بوندے میج آغا دے دکون دے مثال گوندے آر یو کاس اخپل اخپل پروڈکٹ دے خپل کیر نہ تو دنیا دے کم حصے نہ دے سیل کوائشی تو تب بس سمپل لیپ ٹاپ کو انٹرنیٹ کنیکشن پچار دا چی چیر آئی دے اخپل کاروبار پہ امیزون بوندے رن کوائشی او چی چا سارا سن مونا پروڈکٹ وی آپ اخپل پروڈکٹ پہ امیزون بوندے سیل کوائشی سر دمیج خوشے کتین کے تا دا ہوں شایا چھے دا کورس سیکھ سے کڑائی شی او سیکھ سیکھ الیجیبل دی اے دخ کورس یا دے دخ پروگرام دے پورا اچھا دا امیزون چھے کم بزنس تا پدا بون دے دے ہر ایج دے ہر فیلڈ کاس دا دی کچالے دا شی دا دی چار کوائی شی یعنی کہ مشتو سے مثال اخلی یو دا سے کاس تو چار سٹوڈنٹ تا لیا سٹڈی ایج شی دا نو دا پارٹ ٹائم دا شای کانٹینیو کوائی شی دا سر اس قسم انویسٹمنٹ یعنی شتا دا دای دسې کولی شي چې دغه کوم فیلډ ده کوم سکل ده چې دا یې زده کړو بدای نېره خال کې چې آلریډي هغه بزنس اسټبلش کړی ده هغه ته دای اکاؤنٹ هینډل کوای شي خپل سروسز خپل خدمات هغه ته پرووایډ کوای شي دوه قسم اهل دي چې هغه د شایز دانده هغه دسې کولی شي چې خپل د بزنس سټارټ کوای شي خپل پیسې دي هغه سره پیسې انویسټ کوای شي په دغه ځای شي او دی بل دسې کاستا چې هغه دی هغه باندې اکاؤنٹ هینډل کوي هغه قسم خال کې ته چاله دای شي درام دسې کاستا چې هغه خپل د شای ورسی خپل د سره انویسټمنټ یاشتا دا کنه هغه دزی د امیزون زدا کوای شي او د خپل پیسې انویسټ کو پروډکټ اوخلی دزی پروډکټ سیل کوای شي د فیلډ نه دای پیدا او خستای شي نو دزی کا د ایج یس قید نشتا کا مشر کاستا کا وڑی کا دا کا درمیانی لیول کاستا نوجوان دا هغه فائدہ او خستی کا هاوس وایف تو کا میل دی کا فیمیل دی ټول دغه نه فائدہ او خستای شي او خپل فائنانشل کیریئر دزی کا سٹیبل جوړوای شي بلا خبر سر دا چې توسه بنو سیټی دا دغه پروګرام اس مقصد دے پورا روارڈ یا مو ویل روارڈ زکا چھے پسیٹی شے مختلف قسما کاروباری نہ خال کی خدا یو ڈیجیٹل یو سمارٹ پروگرام دائی یو سمارٹ بزنس دائی نو دا تو سے ویل روارڈ او دغی مقصد سدائی کدا تخپل کتین کی دا ہوش ہے چھے سرانگے میں تول چھے دا یو ان لائن بزنس تا او بل دغا چھے میش پلا چھے کیمہ دو بنو شے بنو سیٹی شے بیروزگری ڈیرہ زیوتا دو ڈیر اسٹوڈنٹس تھی چھے ایغے ہائر ایجوکیشن دا ڈیر قبل اسٹوڈنٹس تھی ڈگری دیو سرا خود یہ بیا دے جاب دے پورا ڈیر زیوت سٹرگل کئی ہو بیا دیے جاب نے ممی ہو بیروزگاری ڈیر زیوت دو نو دغے بیروزگاری ہے درے قولے دے پورا داغا پروگرام میں روڑ ویلے چھے دا یو سمارٹ طریقہ دو یو ان لائن طریقہ دو چھے بابون دے فیزیکل کنڈیشن سا آسار نہ چاہیے مثال کے طور پر لب مہنگائی دو ملک شہ سنمانا ایسو بیا دکنا یا بیروزگاری دو آپ دغے بوندے سا آسار یا نہ چاہیے تو چھے بس ایلیجیبل یہ دختا
چې سره موږ پہلے ذکر وکړو تو سره صرف لیپ ټاپ دا سیلفون دا تخپل بزنس ران کوای شي او تخپل چې کوم ذریعہ معاش تکیم اکنامک سرکل دی تو آ تخپل بهتر کوای شي او د خپل حال کې د اویرنس ته پرده شي میز جوړ چې د میز د بانی خال چا غلش کی ٹیکنالوجی کر ابدا کیم ایڈوانس سسٹم نے دی پتہ چلش کی وستاڑے پتہ شوی دی ادغه خال کے دی اویئرنس تے پورا چمیش دی بانی خال کیا فائدہ ونو اخلی لک سرنگ چ دی نیرا انٹرنیشنل لیول بندے یا بقیہ پاکستان پہ لکے سرنگ خال فائدہ ونو خستا شی کا میل دی کا فیمیل دی کا سٹوڈنٹس دی کا جاب پرسن دی کا جاب لیس دی چ دی ہر قسم فیلڈ دی بانی سارا تعلق لول کاس دا نہ فائدہ حاصل کو ادغه سراسر تو کامیش کتین کی تا اندے او شے چ پدخ فیلڈ شے تو پل ایکسپیرینس سرنگ دائی او تو دغی فیلڈ سے سیمرا چار کڑی دو او تو سرنگ کنیکشن دائی وے سرا چے دا مندی میش کتین کی پیشی اچھا دا چی کم امازون فیلڈ دا زد دا فیلڈ چے امازون ایکسپرٹ ورچول اسسٹنٹ دے دو سال ایکسپیرینس میں دا چے ز دے یو ایس اے کلائنٹس ہینڈل کاؤں بے چکلا پاکستان شے دا شاہی اپروف شو دے گا نباد پاکستانی کلائنٹس یا آئی او مخپل دا دے کا دو سال ایکسپیرینس دا پرائیویٹ لیبل ہول سیل او چکیم دا ورچوئل اسسٹنٹ دا مخبل سروسز پرووائڈ کړی دی کلائنٹس تا او خپل میج دغه سیلنگ کای په دغه فیلډ باندې او چکیم دو حال کې دغه فیلډ دا ٹریننگ ورکای دا او دغه سرا سرا سر کات خپل کتین کی دا دغه وشه چې دغه کورس سیمرا ٹائم شي پاسیبل دای سیمرا ٹائم شي کمپلیټ کیږي او دغه کورس ته پورا سر سپیشل آفر شته ځکه چې دا په سیټی شي یو سمارټ طریقہ دو د بزنس کړل او دغه سرا سرا مشکتین کی دا کا دغه ریچبل وشه چې فار ایگزامپل یو کاس کڑل غوڑی دا کورس نو آغا وے سرنگ دا کورس پاسیبلی کڑائی شی او دغه سرا سرا دغی کورس پا حوالے سرا دیتا معلومات ورکا چھے میش سٹیم سٹیم اویلیبلی چھے میش کتین کی تا پتا ہو لگی دا چھے دا کیم کورس تا پتا شے چار شای نری پہلا دا پرائیویٹ لیبل دوام دا ورچول اسسٹنٹ دریام دا ہول سیل سلرام دا فری لانسنگ یعنی فری لانسنگ چلتا تو کیم شاہین اس دا کرتا تو اس ورلڈ سے خال کے تا سرانگے دا خپل سرویسز پروائیڈ کوائی شے دا چھے کیم مش کورس تا دا سلیر سر شاہینا چھے چھے کیم یا کورس کول غوڑی یا کسے ٹول کول غوڑی یا دا چارو کے چارو مش تو تا پا ٹو منت ڈیوریشن شے کمپلیٹ کولے کوشش کئی دا چھے دا کیم کورس تا مش خالی دیر کم پرائیسی شا دا ویلی چھے مش مقصد دا غند چھے مش خال کے نا پیسے اخلی حالانکہ مش حال کے تا اویئرنیس ویئر کوین کا دا فسٹ 50 اسٹوڈنٹس چھ کہ مش طرح فسٹ 50 ایڈمیشنس کری او 25% آف ڈسکاؤنٹ اگر تم ملاؤ بل دگا چھ مش دے میل او فیمیل سیپریٹ کلاسز دی کلاسز ٹائم ہو مش بے ان شاء اللہ بیا اعلان ہو کچھ ہو کسے ایک دس ایک کسون دی چھ فسٹ ٹائم لیا دی آگا دگا نہ فائدہ ہوگا سائش مش بے اگر فسٹ ٹائم کلاس ارینج کو کسے ایک سیکنڈ ٹائم لیا چھ فسٹ ٹائم دی اسکول کلے شی مش بے اگر سیکنڈ ٹائم یا کلاس ہو کھلی آگا سیم ٹاپک او کسے ایک دس ہی چار ٹولہ ہفتہ اگر سارا ٹیم نہیں دی جاب پرسن دی اثر کوئی کسون دی مش ہفتہ ہو اتوار اگر ٹولہ چھ دن چھ سما سبق ویلا شو دا آو پتہ دو دن شے تین تین گھنٹے کلاس سے مجھ دیا ہفتہ و اتوار صرف کلاس و خلی سیکنڈ ٹائم چی دیے کور کوائشی نو داغا سوکیات میں صرف دبانو حال کے دپورا جوڑ کرا دا چی ار نمونا کاس و ار نمونا مصروفیات چے لاری آغا کاس پا دغزے شمیش نا ٹرننگ حاصل ہوائشی بل داغا ہاں پر اسوال دو کو چی مش کیم زیشم موجودی نو مش غلا منڈی چوک بننو سیٹی شے چی دیر فیمس دا انگلش لینگویج انسٹیٹیوٹ تا دا انگلش ہاؤس سر دیے ڈائریکٹر دا آغا شمیش اخبل آفس موجود دا آغا دی تو سر لائشی اخبل رجسٹریشن کوائشی ہے اور مش سارا آفس شے چکیم تو سے ایڈمیشن کا آئی شئے وہ اگن آباد انشاءاللہ دا غازی و میش کلاسیز یاوی کم دا میش کنٹیک نمبر دا آگا واتس ایپ یادا او کال دے پورا دا پا دا سکرین مونے تو سے وی نہیں ہے دا لون دے نمبر دا تو سکرین نا نمبر حاصل کیے میش سارا کنٹیک پا دا نمبر بند کوائی شئے او فیزیکلی آ تو سے میش تا غلا منڈی چوک بننو سیٹی دا انگلش ہاؤس انسٹیٹیوٹ تا میش سارا تلائی شئے آفیس شئے میش سارا کنٹیک کوائی شئے اخبال زون میش سارا دغ فائدہ مند او دغ بہترین یو دے نوی سسٹم سره منسلک کله او دغه فائدہ غوښتل دي برا تاسو مش سره زون رجسٹر کوای شي ثانک یو سر د مو خوځې قدرمنې کتین کې کچېره دغه پروګرام نه تاسو فائدہ حاصل ول غوړی نو تاسو روشه یو دی انګلیش هاوس تا غل منډي بنو تا اغازي کوي وي تاسو دا پیرا ډیټیل در کی سره اغازي کوي رجسٹریشن افیس ته امازون ولا امید دی چې تاسو دا ویډیو خوښ شوی وي ثانک یو سو مچ الله حافظ